گران قدر علماء کرام طلبہ کرام ددی علاقے اور آغلی ملمنوس بن روب مسلمانان دا مجلس دا پروگرام دا قرآن عظیم دا خطفنو پسلسلہ من منقد دے اللہ تبارک و تعالی دے دا ما شمان با عمل عالمان جو کی دا مجلس دا دنیا دا طول مجالسونا یو بہترین مجلس پا دیکھیں دا اللہ دا قرآن لوئی او مقصد تاسو تا ذکر کی پا دغی حوالا یو سو خبر ازم ستاسو مختکوم پوڑیر پاسی را پاسی ما منز بے انشاءاللہ ہم دل تکی گی دا خبر مقصدی دی لگی واو رئی چی پا دنیای کی دا مندرسی سکر دار دے پا دنیا کی دا علماء سکر دار دے قرآن حکیم اللہ منگ لول را کرے دے دے سوئی منتا پا دا قدریو نقطو بتاسو تا لگا خبر اکو قرآن حکیم داد اللہ تبارک و تعالی کلام دے پا کتابی شکل کی موت آتا موجود دے دا اللہ تا دمر گران دے چی پا کمشپا دا قرآن نزول کی گی آغشپا اللہ دا غید عبادت پزیلت دا نور شپون دا ذر و میاشتون بہتر کر دا قرآن حکیم چی کم پیغمبر لورکو آغا پیغمبری پا طولو انبیاء و رسولانو مان بہتر کرے گی دا قرآن چی کم امت لورکو دا امتی دا دنیا پر آغلی گلی شوی اسمانی طول امتونو باندی دا بہترین امت اگردو او دے قرآن دے انسانانو تسر اوڑا قرآن انسان لامن ورکی قرآن حکیم دادا مسلمان دا طول زندگی دستاویز و یو عین دے قرآن درے خبر منتمخی تک دی یو عقیدہ چی عقیدہ سے تویلش تب سنگ مسلمان جوڑے گے دا قرآن ذکر کئی او پا دی علماء سرکی نئی او زان پوئی کئی چی عقیدہ سے توائی پہاری او ٹاپک جو منگ بحث کن وقت اخلی مختصر وقت وقت دیر نشتا زرہ تاقی غٹی غٹی او سو خبری تیرا گنڈو مسلمان لپکار دی زان دخپل یقیدین خبر کی چی عقیدہ با دا مسلمان سی نند دیر و تعلیم ابتاؤنا تپو سکا دا دیر و نو جوانان و نو تپو سکا و دا دیر سپینگر و نو تپو سکا انہ پوئی گی چی مسلمانی سے تولی عقیدہ سے تولی عقیدہ دا اللہ وحدانیت پیغمبر علیہ السلام خاتم النبیین دا پیغمبر علیہ السلام نمخ کی جسم را انبیاء و رسولان دی باغی عقیدہ
داخرت جن کی واپس را پاسی دل پاسمانی طولو کتابونو پا پرشتو او خیر او شر مالک یو اللہ دے دا عقیدہ با مسلمان دالنے جوڑی بیا پا دیکھ ریلوی بحث تے اس دا قدین رستو دا قرآن حکیم منگتا معاملات زندگی ذکر گئی نا عبادات ذکر کئی چستاب عبادت شئی منز رجاو زکاة او حج منگتا دا قرآن خود لیدی دا دید پرزید او دا دید طریقه کاری منگتا را پیغمبر السلام پا جن خود لیدی او دیم نمبر معاملات زندگی چاگه تا دین اسلام ویلیش چی انسان مسلمان با پا گراؤنڈ کی پا معاشرہ کی پا اسلامی ڈانچا وقتی رئی تاسو گو رئی دی علماء و نتاسو آو رئی دی قبر کی او تپوس کی وما دینو ام انبیاءنا بتاسو دا آو رئی دا علمون آو رئی چه تپوس کیگی چه ومن وما دی نکه خبر تپی کر کر اس زور تویم چه دین یا الاسلام دا اسلام سے شہده اسلام سن جوڑ دے کہ انسان ذکر نو دا انسان دا طول وجود دیتا انسان ہوئی لاست انسان نہ ہوئی پیت انسان نہ ہوئی سرت انسان نہ ہوئی دا دی مجموعی تا انسان ہوئی لکی گی اس دا کم دن چی منگوائیو دن میں اسلام دے دی دن کی پینزو دن بنیادی شیزو ندی زما باقی دا سی زما با عبادات سنگئی معاملات با بھی سنگئی اخلاقیات او معاشرہ با زما سی شئی اخلاقیات او معاشرہ کم اچھ پیغمبر علیہ السلام تشکیل کرنے دا آگا با زما معاشرہ ننکتا سو گو رہی زمانی خبری تفکر کوئی پا معاشرہ کی اسلام نشتے کم قانون کم ضابطہ چی اندو او انگریز چلائی آگا قانون او ضابطہ ستار چار سدیش شجی جم چلائی کم لباس کم سوچ چی دا اسلام پا خلاب کابر لری آقا دا سوچ نن دا مسلمان لیڈرشپ ہم لری اولی پا معاشرہ کی اسلام شتینا کم اسلام و ضابطہ اخلاقیات چی قرآن شدی اخلاقیات ستوائی ادب احترام و حیاء داد اخلاقیات و تعبیر دے ننچکم اخلاق دا کافر دی ننک کافر شراب سکی او خزا گڑی مسلمانان داکی کنکی دا کم خزا چنن مسلمان تا گڑی گی دا خبر پا سوچ ہو رہی اسلام دید سوی دا سوک دا کنن دا دم دا دا داول ری دیکن بس صفتون دا شراکت تی چی یو انسانیت تی یو مسلمانی دا اس مسلمانی تقاضا دا چی دا دنیا دا حق گوٹ او دا دی گوٹ مسلمان رور دے انما المؤمنون اخوا مسلمانان رور دی اس چی دا رور شنو دا خور شوا اللہ وی چی تب زان تا پردے خزا دا نگڑے که گڑے دا سی مثال لے لکھ زان تا چی پل خور گڑائے زان تخپل امور گڑائے زان تخپل لور گڑائے اسلام
زمان یو ضابطه جوړ کړل دا اخلاقیات دې ته ویل نن دغه جن او دغه سیستم دا نن کافر چې سن چلای نن مسلمانو ما غوښتل چلای فلسطین کې خلق مری عام خلق به خبرې ماشومان مری زنان مری کورونا مرانے گی تمخ دزمک دا تپو سوک نشتا ولی نشتا آیا مسلمان سرق اٹمبم نشتے پوج نشتے آیا خورا نشتے عرص نشتے دسر معاشرہ اسلامی نشتے صلاح الدین ایوبی نشتے محمود غزنوی نشتے خالد ابن والد نشتے حضرت علی نشتے عمر فاروق نشتے عثمان غنی نشتے آغا سوچ نن دا مسلمان نا کافر اخیستے آم تاسو تسوئی وی ملاب سیاست نکھے نوالی وی تاسو کی ممڈیر خلقی چی دا خبر بکی نن چی دا عالم پا گرون کی نشتے او دا مذہبی تشخص اخلاقیات و معاشرہ دا اسلام نا غیر تشکیل شوا نن دا کافر و برمار دے نن دا مسلمان خزم پا جیل کی دی دا مسلمان بچے مل کی گی دا مسلمان خورم پا مل کی گی دا مسلمان مسجد مرانے گی دا مسلمان پیغمبر توہینم کی گی دا مسلمان قرآن مصدل کی گی وہ جدا دا چھے کم دن پیغمبر خدا من تا پا گراؤنڈ کی پر خدا لیو تاغیر پارے کم خلق پر خدا لیو نن آگا خلق من دا گراؤنڈ اوخ کلو مرچا خالی دا نن دا مسلمانان جرنیلان او دا غی حاکمان او دا دی قاضیان کٹول پا یو پلٹ پارم دا کافر سر پا سب ادرائے تب پا کیون نفع جنے چھ دے کی مسلمان سوکتے ہو دے کی زائی سوکتے ہو دے کی یہودی سوکتے ہو پا سوچم یوشو پا لباسم یوشو پا تعلیمم یوشو پا نظریم یوشو تو اے مسلمانا تانا تا پوسکوم چی دا مسلمان کوروانے گی بچکی بیسو دا بچکولو خلق واقع یوشو چی کلا یوشو ما تا امریکا دے شدگرد وائی ما تا پاکستان دالتم دے شدگرد وائی ما تا حکمرانم دے شدگرد وائی ما تا سعودی عربم دے شدگرد وائی ما تا دوبایم دے شدگرد وائی ما تا ٹول مسلم اسلامی سٹیٹونا دے شدگرد وائی دا اسلام دے پاک ہے ادا کافر پخلو دے شدگرد چھ دا جہاد تصور ختم کھ نن دا مسلمان دا اللے قرآن وچ دا سی بنائی نو قرآن زمان زندگی جوڑائی پا گراؤن مدارس سکی خبری تو سوچ کہوئی بس بس کوم بیا مدارس او عالم مندرسوں ماں سوچ کری داغا تعلیم ور کئی کم تعلیم چی پغار حرا کی نازل شوئے من پسی پولیس راشی میاش کی اوزل میاش کی دوزل دیکھ سوک سبق ہوئی دیکھ سوک سبق ہے پولسان کا کگان ولالی داب اوری دیتا پترہ لگی چھ دیکھ سوک سبق ہے دیتا پترہ لگی چھ دیکھ سوک سبق ہوئی ہی رمانڈائی تا ولی نور دی چھ دیکھ داخل سوک گڑی ہی رمانڈائی تا ولی نور دی چھ دیکھ دا جنہ کئی چارا اس کی دی دا دا قوم عزت چاکی نولے تا دی کلبونو تا ولی نور دی چنن ماشوم دنگل تا ورطا پا موبیل کی بربند ڈان سا چھئی ویدا ولی کلا ہوئے نن دا غیر تا پوس نشتا نن دا بربند توب تا پوس نشتا نن دا بابلے تا پوس نشتا ولی دا مندرسی نا تا پوس گئی مندرسن ان طول کفر تا مقابل نا سنگ چیزا ما کافر دشمن کرد دلے دا سی دا اسلامی حکمرانان ام دا دے مندرسو دشمنان کرد دلے مندرسہ کسے دی دا ما شما نے جوڑ کری دی دا جوڑ کری دی مندرسہ دا کار گئی عزتی ورکڑے پٹکے و تا پسر کے سپن
رومانی ور ته پوغوا چھو قران ور ورک د مدرسې کردار داد دا مدرسې کوي اوس دا کار کوي کبد کار کوي دا د امن خلق تیاری دا د حیا خلق تیاری دا د ملک حلال خواره تیاری مدرسې نه چې کوم سړی فارغ شي تاسو ګراوند کیو ګورئ هغه بل چې عزت نه لی ابل چا مال نه پټئ ابل د ډبو په محفل کې نه ابل جوړاګانو په محفل کې نه ابل یو ګنا په محفل کې پیدا نه کې زموا شریل دانو جوان ورقام دا د مدرسې کردار دی د عالم څه کردار دی عالم دا د پیغمبر علیه السلام وارث دی په یو بیان ته واقع راته دا بیان زما ختمیږي بایزید بستانی رحمت الله علیه پلار روان دی یو ځای کې خلک را جمع دي ورته وایي دا خلک دلته څه کوي دا اورې په دې بس کوو ورته وایي دلته یو بدمل خزر مولوی صاحب تیسل د پوسکای وې زمون کاروم دا ده چې دا قوم د کار نظر خبر کو دي شریعت مطابق کې خلاف یې گئی وې جن دا دمه رشفه خرڅی دا سره کار دی وې صحیح شو بایزید بستانی لاړو په سبا راغې التکې ناس څوک ناراضي اخزا وې چې ونی څوک نشتا به هر حال شپه بایزید بستانی واغښتا ورننه وته چې کله غوول چې دا خو استاد دی مولوی صاحب دی سلام واچو دی ورته وعلیکم سلام بچې چې کله دا لفظ د خلې نه ووت اخزا حیران شو چې زما د کردار او د بچیتوب خو مس کې ډېر فرق دی ما ته خدای لور ویلا وی لورې زما ستا سما میلا را و امام علی صاحب تعال شپه در کړل چې ته سوي زبه کوم و مسلمانې وی آو وی الله پیجنې وی آو مول درزی وی آو وی دو دس پچار پیگی وی آو لال شمول تزان تیار که لال مول تزان تیار که رالا وی سو کم قبلی پا طرف پی ور تخپل سادر ویڑ که اے بچے پتی خودی تو درے گو درکاتا نفلو که اگه خدای تو درولا بی خدای تو پجراش یا اللہ زما خنور کار نشتا زما دعوستو دا دی وجود سر خلق لو بکولی یا اللہ دا دیر اوچت مخلوق تا پیدا کرے اے رب تا تمی ادرو ہدایت ستا کار دے ورکے اوکنو ورکے دا خدا چی سلامو گردائی پجراش وا اے استا جی تسو کے ما تاوت وی منت سوک ملاس ہے وی سوکنا تا پرز ہے وای څوک د مولای صاحب وای وای ته زما د پلان نه بهتره ته زما د برور نه بهتره ته زما د خاندان نه بهتره ته د آرمی چیف نه بهتره ته د حکمران نه بهتره ته زما د چیف جسټم نه بهتره زما د ګنا زما جج مینی زما بادشاہی مینی زما گورنری مینی زما خاندانی مینی دا ټول پر رضا اے مولا صاحب یو زما په عزت ته ناراضا اغزن توبه وستا د خدای ولی الله جوړ کرا اے قوم د علماء دا کار دے تاسو نه د خدای اولیاء جوړی تاسو نه د خدای دوستان جوړی تاسو نه د خدای محبین جوړی او د دې مقابل خلق د خدای دشمنان هم جوړی د دین دشمنان هم جوړی د اسلام دشمنان هم جوړی زمنګ په خلاف چې هر سړی ورته ولاړ دی هغه ټول د دین دشمنان که هر سړی نن عین جوانا زمنګ نه خرم جوړوي زمنګ نه سپی په جوړوي موږ ستاد نظری محافظین یو موږ ستاد عقیدی محافظین یو موږ ستاد ملک محافظین یو موږ ستاد مال محافظین یو موږ د دې بچای د لپټی محافظین یو موږ د تور سر د لپټی محافظین یو اے قوم موږ خراب خلق نه یی موږ الله د دې ملت د عقیدی او د دې د حیا او د ایمان د حفاظت د فارا دا چوڑے راکڑی دین علماء اوزی دا دی پسا پدرے گئی انشاءاللہ دنیا مبادی اخیرت مبادی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین